أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم چپټر نمبر 3 من شروع کړو په هغه کې موږ فوټوسنتھسس او سټرکچر اف لیف چې دغه موږ ویلو وس پارټس اف لیف ته ګورئ په دې کې زموږ سره د ټول ناول دا چې موږ تخکاری د موږ سره سټیم دی دې ته سټیم ویل کېږي تنا اردو کې ته موږ تنا ویو پښتو کې ته موږ تنا ویو دې ته سټیم ویل کېږي په کوم باندې چې دا پلانټ چې کوم دی دا ولاړې پلانټ ته سهارا ورکوي دا موږ سره سټیم دی بیا موږ سره ایکسل دی ایکسل چې دی دا څه ته ویل کېږي ایکسل چې دی دا موږ سره د پاڼې د ډنډر او د تنې په منځ کې چې کوم د غوټۍ په شکل کې راختلی دی ته موږ ایکسل ویو ګورئ دا موږ سره ایکسل دی دا موږ سره څه دی دا موږ سره پاڼه ده دا موږ سره لیف دی او د لیف پیټویل دی پیټویل او د سټیم په منځ کې چې کوم د غوټۍ په شان دا شکل دی نو دې شکل د څه ویل کېږي دې ته ایکسل ویل کېږي بیا زموږ سره څه دی پیټویل پیټویل چې دی دا د دې پاڼې نه چې کوم ډنډر راوتی دی نو دې ډنډر ته پیټویل ویلی کېږي نو دا ډنډر چې دی ته پیټویل ویلی کېږي دې پاڼې ته وګورئ دې کې چې کوم دا ډنډر دی دا دې ته پیټویل ویلی کېږي بیا زموږ سره بل چې دی میډریب دی د دې پیټویل نه چې کوم مین رګ وتی دی دې رګ ته څه ویلی کېږي دې رګ ته میډریب ویلی کېږي او د دې نه چې کوم نور واړه واړه رګونه وتی دي او هغه بیا نور ډیوایډ شوي دي نو دا واړه واړه رګونه دې ته وینز ویلی کېږي دې ته څه ویلی کېږي وینز دا موږ سره وینز دي او بیا په هغې کې څه دی لیمینا لیمینا دا ګرین کلر چې موږ ته ښکاري نو دا موږ سره ټول څه دا موږ سره چې لیمینا ده او دا سایډ چې کوم دی دې ته بلیډ ویلی کېږي دا موږ سره څه دی دا موږ سره بلیډ دی نو دا موږ سره شو پارټ اف لیف پسې زموږ ټاپک دی فیکټرز نیسیسري فار فوټوسنتھسس اوس د فوټوسنتھسس د زیاده لیف دپاره چې کوم ضروري اجزا دي فیکټرز اجزا د جز جمع د اجزا چې کوم اجزا دي د فوټوسنتھسس دپاره ضروري نو هغې باره کې خبره کوو دیر آر سم فیکټرز نو دلته څه فیکټرز دي وچ آر نیسیسري فار د پروسس اف فوټوسنتھسس کوم چې ضروري دي د فوټوسنتھسس د عمل لپاره د فوټوسنتھسس د عمل لپاره ضروري فیکټر چې دغه موږ سره څه دی په هغې کې نمبر 1 فیکټر چې دغه موږ سره لایټ دی light energy from the sun is necessary for photosynthesis light energy چې دا د سن هغه ضروري ده د فوټوسنتھسس دپاره د فوټوسنتھسس دپاره ټولو نه اولنی او ضروري اجزا چې دی هغه زموږ سره څه دی هغه زموږ سره لایټ دی د لایټ نه بغیر چې د فوټوسنتھسس نه کېږي نو لایټ چې کوم دی د سن لایټ عام لایټ نو لکه مثلا اوس ته پلانټ چې دی چورباتي ولګوي نو پلانټ چې کوم دی هغه څه دی هغه به فوټوسنتھسس نه کوي ولی چې هغه انرژي والا لایټ نه دی دا انرژي والا لایټ چې کوم دی هغه سن دی د سن په رڼا کې د نور په رڼا کې فوټوسنتھسس چې دغه کېږي ډیورنګ فوټوسنتھسس دس انرژي از کنورټډ انټو کیمیکل انرژي نو د فوټوسنتھسس په وخت کې دا انرژي چې دا بدلیږي چېرته کیمیکل انرژي د کوم انرژي د سن انرژي چې کوم دا هغه کیمیکل انرژي ته بدلیږي فوټوسنتھسس په دوران کې لو لایټ انټنسټي سلوز down the process of photosynthesis low light intensity چې کوم دا د لایټ د کمی شدت چې کوم دی یعنی کم لایټ او کم رڼا نو هغه د فوټوسنتھسس پروسس د فوټوسنتھسس عمل چې دی هغه زموږ سره سلو کوي هغه زموږ سره کمی یعنی مطلب دا دی چې کله لایټ کمی کله رڼا کمی نو فوټوسنتھسس چې دی هغه به کم کېږي at night or in dark photosynthesis does not take place at night د شپې and dark یا په تیاره کې فوټوسنتھسس does not take place نو فوټوسنتھسس چې دا نه کېږي په شپې کې یعنی تیاره ځکه چې تیاره د شپې چې دی نور نه وي د شپې رڼا نه وي نو فوټوسنتھسس نه کېږي یا چې د ورځې چې دی تیاره وي وریځ راغلي نو د ورځې د وجې نه چې کله رڼا تیزه نه وي کم پراپر رڼا چې کوم دغه نه وي نو بیا فوټوسنتھسس چې دی هغه نه کېږي دویم فیکټر زموږ سره دی کاربن ډای اکساید دویم جوز چې کوم دی هغه څه زموږ سره کاربن ډای اکساید دی چې د کاربن ډای اکساید نه بغیر چې کوم دی فوټوسنتھسس نه کېږي چې کله کاربن ډای اکساید نه نو فوټوسنتھسس چې دی هغه نه کېږي the concentration of carbon dioxide in the atmosphere ranges from 0.03 to 0.04% during photosynthesis plants combine carbon dioxide and water to form glucose food دوس وی چې مقدار د کاربن ډای اکساید چې دی په اټماسفیر کې د هغې حد چې دی 0.03 نواله 0.04% چې دی هغه دی ډیورنګ فوټوسنتھسس
د فوټوسنتھیسس په دوران کې پلانټس کمباین کاربن ډای اکساید نو پلانټس چې کوم دی هغه راوځي کېږي د کاربن ډای اکساید سره اینډ واټر او د اوبو سره ټو فارم ګلوکوز او ګلوکوز چې دغه جوړي ګورئ کاربن ډای اکساید چې دغه څه دی هغه 0.03 دی یا 0.04% چې دی هغه څه دی هغه موږ سره په اټماسفیر کې دی نو دا پلانټ چې دی د نور په رڼا کې د کاربن ډای اکساید سره چې دی هغه میلاویږي او د اوبو سره او څه جوړوي ګلوکوز جوړوي فوډ چې کوم دی د پلانټ A sharp increase or decrease in the concentration of carbon dioxide slow down the process of photosynthesis یا تیز انکریز چې کوم دی تیز یعنی تیز کاربن ډای اکساید چې کله کاربن ډای اکساید چې ډیر زیات شي او ډیکریز ان کنسنټریشن یا مقدار چې کوم دی هغه ډیر زیات کم شي یا ډیر زیات شي یا ډیر زیات کم شي کاربن ډای اکساید نو هغه څه کیږي سلو ډاون د پروسس اف فوټوسنتھیسس نو فوټوسنتھیسس عمل چې کوم دی هغه زموږ سره سلو کوي هغه زموږ سره کمی څه شي کمی چې کله چې کاربن ډای اکساید ډیر زیات شي یا ډیر کم شي نو په هغه وخت کې بیا فوټوسنتھیسس دی هغه کمی دریم نمبر فیکٹر زموږ سره دی ټمپریچر درجه حرارت A suitable temperature ranging from 25 degrees centigrade to 35 degrees centigrade is required for the process of photosynthesis خام مناسب ټمپریچر چې کوم دی د 25 ډیګري سنټیګریډ نه والا 35 ډیګري سنټیګریډ پورې نو د هغې ضرورت دی د فوټوسنتھیسس د عمل لپاره اوس بل فیکټر چې کوم دی ټمپریچر د ټمپریچر نه سویټیبل ټمپریچر نه بغیر چې کوم دی فوټوسنتھیسس نه کیږي هغه زموږ څه 25 ډیګري سنټیګریډ نه والا 35 ډیګري سنټیګریډ پورې د دې په منځ کې چې کله یې نو دا سوټیبل ټمپریچر رینج دی نو په دې کې فوټوسنتھیسس کیږي علاوه د دې نه فوټوسنتھیسس بیا نه کیږي یا بیا هغه ډېر زیات سلو وي ټمپریچر below or above this range نو ټمپریچر چې کوم دی چې کله د دې نه below یعنی کمی د 25 نه کمی or above یا چې زیات یعنی د 35 نه په بری slow down the process of photosynthesis نو photosynthesis بیا چې هغه slow down کیږي هغه کمیږي photosynthesis بیا کمی چې کله 25 نه کمی ډیګري سنټیګریډ یا د 35 نه زیات یې نو بیا photosynthesis دی هغه کمی نو دا زموږ سره دریم فیکټر شو څلورم فیکټر زموږ سره دی کلوروفیل the process of photosynthesis عمل د photosynthesis take place in green parts of the plant especially leaves نو فوټوسنتھیسس عمل چې دی هغه کیږي په گرین پارټس کې د پلانټ چې کوم شنه حصه ده خاص طور باندې کوم چې پاڼې دي نو په دې کې کیږي these green parts contain chlorophyll نو دا شنه حصه چې دا په څه باندې مشتمله دا په کلوروفیل باندې مشتمله which absorbs sunlight کوم چې د نور رڼا چې کوم دی هغه څه کوي هغه absorb کوي هغه راکاږي without chlorophyll photosynthesis cannot take place بغیر د کلوروفیل نه فوټوسنتھیسس دی هغه نه کیږي نو دا موږ سره بل فیکټر دی چې کله کلوروفیل نه گرین پیګمنټ چې دی هغه نه نو فوټوسنتھیسس دی هغه نه کیږي ځکه چې هغه چې دی هغه موږ سره لایټ راکاږي چې لایټ راکاږي نو په لایټ باندې فوټوسنتھیسس کیږي بل فیکټر زموږ سره دی 5 نمبر واټر چې د واټر نه بغیر چې کوم دی فوټوسنتھیسس نه کیږي چې کله واټر نه نو بیا فوټوسنتھیسس نه کیږي واټر از ان essential factor in photosynthesis نو فوټوسنتھیسس کې اوبه چې کوم دي دا موږ سره یو ضروری جز دی یو ضروری فیکټر دی واټر combines with carbon dioxide to form glucose نو اوبه چې کوم دي دا د کاربن ډای اکساید سره راوځي کیږي او څه جوړي دا بوټي له ګلوکوز جوړي deficiency of water slow down the process of photosynthesis نو کمې د اوبو چې دی نو هغه د فوټوسنتھیسس عمل چې دی هغه سلو کوي هغه کمی نو کله چې اوبه چې دی هغه کمی نو بیا فوټوسنتھیسس چې دی هغه موږ سره سلو کیږي نو دا موږ سره 5 فیکټرز وو چې په دې فیکټر کې یو فیکټر هم نه نو بیا پروسس اف فوټوسنتھیسس چې کوم دی هغه نه کیږي نو دا ټول فیکټر چې کوم دی دا یو ضروری او اهم فیکټر دی